سلامونه ستړي مشي وخت مو په خیر. سعید ساپی د افغانستان د الکترونیکی زده کړو د ژورنالیزم د برخې استاد یم. نن زموږ د درس موضوع ده د خبر ډولونه. موږ نن خبر د دریو زاویو له مخې په ډولونو باندې وشو. لومړی وخت ته په کتو، دویم د چټکتیا او اهمیت له مخې، دریم د شکل له مخې. لومړی خبر وخت ته په کتو په ډولونو وشو. وخت ته په کتو موږ یا منځپانګې له مخې خبر په درې برخو باندې وشو، چې لومړی د پیښېدو وړاندې خبر دی، دویم یې د پیښېدو د ورځې خبر دی، او دریم یې د پیښېدو وروسته خبر دی. لومړی د پیښېدو وړاندې خبر هغه خبر ته ویل کېږي چې د یوې خبري غونډې لپاره، یا هم د یو چارواکي بل هېواد ته سفر لپاره، یا هم د نورو هغه څو لپاره چې ترتیبات ورته نیول کېږي له وړاندې څخه، همدغې پیښو راخیستلو ته د پیښېدو د ورځو څخه وړاندې خبر ویل کېږي. ولسمشریزو ټاکنو ته د تیاریانې روانې وي، همدغه تیاریانې چې ورته روانې وي په همدې باندې خبر جوړول دا د پیښېدو څخه د وړاندې خبر بلل کېږي. د پیښېدو د ورځې خبر په دې کې ورځنۍ پیښې تازه او پر وخت خلکو ته وړاندې کېږي. دلته خو ولسمشریزو ټاکنو ته چې کوم ترتیبات نیول کېدل هغه خبرونه وړاندې کېدل. اوس ولسمشریزه ټاکنې ترسره کېږي، هماغه خبرونه د پیښېدو د ورځې په خبر کې وړاندې کېږي. هلته ولسمشریزو ټاکنو ته چې کوم ترتیبات نیول کېدل هماغه خبرونه وړاندې کېدل، خو چې ولسمشریزه ټاکنې په کومه ورځ ترسره کېږي همدغې ورځې خبرونه تازه پر وخت او دقیق وړاندې کول د پیښېدو د ورځې خبر بلل کېږي. چې دا تازه وي باید تازه وړاندې شي او لږ ځنډ هم رسنیو ته نقصان رسوي. دریم د پیښېدو وروسته خبرونه، دا هغه خبرونه ته ویل کېږي چې بشپړ او په سم پوره معلومات راټول شي وروسته وړاندې شي. د پیښېدو وړاندې خبر کې د ټاکنو څخه وړاندې مسایل خپرېدل، د پیښېدو د ورځې خبر کې د ټاکنو د ورځې مسایل خپرېږي، د پیښېدو وروسته خبر هغه خبر ته ویل کېږي چې ټاکنو وروسته موضوعات پکې وړاندې کېږي. لکه د ولسمشریزو ټاکنو د پایلو نتیجه چې کله په افغانستان کې اعلانېږي وروسته اعلانېږي چې همدغې خبرو ته د پیښېدو څخه وروسته خبر ویل کېږي. په دې خبرونو کې زیاتره وخت خبریالان یا د پیښې ځای ته په وخت نه وي رسېدلي یا دقیق معلومات نه وي اخیستلي، دغه معلومات هم وړاندې کېږي. په دې پیښېدو څخه وروسته خبر کې زیاتره څېړنیز خبرونه هم وړاندې کېږي چې څېړنیزه بڼه ولري او څېړنې ته ضرورت ولري، ځکه چې دا بیا زیاتو پوښتنو ته او زیاتو مرکو ته اړتیا لري، نو وخت پکې لګېږي ځکه وروسته وړاندې کېږي. وخت ته په کتو خبر په درې برخو ویشل شو، د پیښېدو څخه وړاندې خبر، د پیښېدو د ورځې خبر، د پیښېدو وروسته خبر. بل چټکتیا او اهمیت له مخې خبر په دوه ډوله دی، یو سخت خبر دی، بل نرم خبر دی. سخت خبر کې مو هغه مسایل وړاندې کېږي چې تازه وي او همدغه شیبه باید وړاندې شي او خلک ضرورت لري چې همدغه خبرونو څخه هماغه شیبه خبر شي، چې په دې کې که رسنۍ یو ساعت هم وزن وکړي نو رسنۍ ته تاوان رسوي او بیا وروسته زړیږي. لکه څرنګه چې تاسو ګورئ په مجلس کې خلکو باندې زړې خبرې او تکراري خبرې ډېرې بدې لګي، او هر څوک دا لیوالتیا لري چې نوې خبرې واوري، نوي شیان واوري. دا خبرونه هم همداسې دي، سخت خبرونه هم همداسې دي. خلک ضرورت لري چې تازه پیښو څخه دقیق او پر وخت خبر شي، هماغه شیبه چې شی ترسره کېږي او هماغه شیبه ته خلک خبرول، همدا د سخت خبر کې راځي. نرم خبر بیا یو څه وخت اړتیا لري، په دې کې بیا هغه خبرونه دا نرم خبرونه له سخت خبرونو څخه جوړیږي. وروسته مثلا یوه پیښه شوې ده، مثلا سیلاب یو څو کورنۍ ځپلې دي، چې کوم وخت ځپي، دغه کوم وخت چې سیلابونه راوځي، همدغه وخت خبر نشرول لپسه خبر دی. وروسته هم دغه کورنیو ته ورتک او د کورنیو د حال پوښتنه کول، دا بیا په نرم خبر کې راځي، چې نرم خبر سخت خبر څخه جوړیږي او وروسته په قلاره خبر. داسې اړتیا پکې نه وي چې تازه زر خپور شي، ځکه چې دا داسې وروسته تولیدي بڼه لري چې که وروسته هم خپور شي رسنۍ ته کوم زیان نه رسوي، خلک یې وروسته هم خوښوي. خو سخت خبر باید په هماغه وخت هماغه شیبه خپور شي. بل شکل له مخې خبر په ځینو بڼو باندې وشو، چې د شکل له مخې لومړنۍ بڼه تاریخي سبق لرونکي خبرونه دي. دا هغه خبرونو ته ویل کېږي چې په تشریحي بڼه باندې همداسې، مثلا ګوره هغه موضوعات چې ډېر مهم نه وي له همغې شروع شي، همداسې پسې ورځي، مهم پسې ورځي، اخیره کې خبر
مهم شيان وړاندې شي، دا خلک ځان سره تلوسه کې ساتي، داسې چې لکه دغه شکل همداسې هغه لږ مهم په سر کې راوړي، همداسې پسېزي هغه ډېر مهم چې دي هغه په اخره کې راوړي، ډېر مهم کوم ځای کې راوړي، اخره کې. دا خلک ځان سره تلوسه کې ساتي، همداسې دي همداسې لږ مهمو څخه شروع کوي او تر ډېر مهمو ته اخره کې ورځي، او د خبر په پای کې هغه ډېر مهم چې څه وي هغه ما خبره. سرچپه هرم سبق بیا د دې مقابل لے، او سرچپه هرم سبق کې لومړی مهم موضوعات خبرېږي، هغه موضوعات چې مهم وي هغه د خبر په سر کې راوړي، او هغه چې ډېر مهم نه وي هغه یې پای کې راوړي. دا سبق ذکر رامنځته شو چې خلک اوس وخت نه لري دومره، او د خلکو وخت محدود شوی دی، یوازې هغه مهم شیان اوري او مهمو شیانو څخه پیل کې ځان خبروي، همداسې تشریح ته پسې نه ځي. د دې خبر په سر کې هغه مهم شیان خبرېږي، بس خبرېږي، بس خلک هماغه مهم څخه خبر شي، نو وروسته بیا تشریح وي، همداسې لږ هغه ټیټ چې کوم مهم دی هغه ډېر مهم نه دي چې خلکو ته ارزښت نه لري هغه په پای کې خبروي. نو دغه خبر ځکه رامنځته شو دغه سبق چې خلک وخت محدود شوی دی، نو خلک غواړي یوازې مهم شیان واوري وګوري او نورو پسې ډېرو پسې نه ګرځي. تاریخي سبق کې لومړی سر کې لږ مهم خبرېدل او په پای کې ډېر مهم خبرېدل، خو په سرچپه هرم کې په سایز کې ډېر مهم معلومات خپرېږي او په پای کې لږ مهم معلومات خپرېږي. درېیم چې دی ګډ سبق دی، ګډ سبق د تاریخي سبق او د سرچپه هرم سبق څخه جوړ شوی یو سبق دی. دلته په ګډ سبق کې چې دی په لیک کې مهم معلومات خپرېږي، او بیا په متن کې چې دي همداسې تشریح پسې ورسي. دوی دا تاریخي او سرچپه هرم څخه دواړو څخه استفاده کیږي په دې کې، او دې څخه ګډ جوړ شوی سبق دی. بل تشریحي سبق دی، په تشریحي سبق کې د څنګه ولې پوښتنې جوابېږي او ډېرې تشریح ته ضرورت لري، دې کې هغه مسایل خبرېږي چې خلک پرې باید پوه شي او ډېرې تشریح ته ضرورت لري. د څنګه ولې پوښتنې پکې جواب شي، د څنګه ولې پوښتنې لکه څرنګه چې شکل څخه ښکاري ډېرې تشریح ته ضرورت لري، نو دغه خبر هم ډېرې تشریح ته ضرورت لري، او په دې کې ډېرې تشریح. د حیرانوونکي پای سبق، د حیرانوونکي پای سبق هغه سبق ته ویل کیږي چې خلک ځان سره همداسې په خیره کې حیران وساتي او همداسې یو حیرانه پای ته ورسیږي. بل دایروي سبق، دایروي سبق کې په لیټ کې مهم معلومات راوړل کیږي، همدغه مهم معلومات بیرته په پای کې هم راوړل کیږي، یا په دغه لیټ کې مهم معلومات راوړل کیږي خو یو څه پکې مهم پرېښودل کیږي هغه په پای کې راپرېږدل کیږي. داسې دایروي شکل لري، بیرته په مهم معلوماتو پسې پای کې راتاوېږي. په کړي سبق کې ځینې د خبر مهمې برخې په پیل کې راوړل کیږي، او بیا ځینې په پای کې راوړل کیږي. دې کې معلومات همداسې د کړۍ په شکل راوړل کیږي، ځینې په پیل کې او ځینې په پای کې. وروستی مخلوط سبق دی، مخلوط سبق هغه سبق دی چې په دې کې مثلا د خبر توکي چې هغه کومې پوښتنې وي ځینې په لیټ کې جواب شي، ځینې مهم معلومات په لیټ کې راوړل شي، بیا همداسې یوه تشریح ورکړي د معلوماتو په اړه، بیا یوه بله موضوع پکې راواچوي، هلته هم مهم شی وړاندې کړي، بیا همداسې یوه تشریح پکې واچوي. دې کې خبریال همداسې مخلوط پر مخ وړاندې شي، مهم شیان راوړي، بیا یوه تشریح ورکوي، بیا ځینې مهم شیان راوړي، بیا یوه تشریح ورکوي. دغه مخلوط سبق دی. د نننی درس موضوع مو د خبر ډولونه وو. خبر مو د وخت له مخې په درې برخو ویشت وویشو، د پیښېدو وړاندې خبر، د پیښېدو د ورځې خبر، د پیښېدو وروسته خبر. د چټکتیا او اهمیت له مخې مو خبر په دوه برخو ویشتو، سخت خبر او نرم خبر. د شکل له مخې مو خبر په اته برخو ویشو، شکل له مخې نور هم شته دی. تاریخي سبق، سرچپه هرم سبق، ګډ سبق، تشریحي سبق، د حیرانوونکي پای سبق، دایروي سبق، کړي سبق او مخلوط سبق. له تاسې ټولو مننه چې زموږ ویډیو مو تر پایه وکتله. تر بیا ښې چارې.